د مصالحې د عالی شورا د غړو په لیست کې لومړنی نوم د پخواني ولسمشر حامد کرزي او خو پخواني ولسمشر له دې شورا وتلی او غړیتوب یې نه دی منلی. پخواني ولسمشر حامد کرزي په یو اعلامیه کې ویلي چې د سولې لپاره خپله هڅه او کوښښ د یو وګړي په توګه جاري ساتي او دې هدف ته په رسیدو کې له خپل ټول توان کار اخلي، خو په هیڅ حکومتي تشکیل کې به برخه وانه خلي. سولې د پروسې هڅې ملي هڅې دي او په دې لاره کې د افغانستان پخواني ولسمشر پخوا هم کوشش کاوه، اوس هم کوشش کوي، په آینده کې به هم کوشش کوي. د نن نه تقریبا دوه درې میاشتې د مخه جناب کرزي صاحب ستانکزي صاحب ته ویلي وو چې ما نوم په دې لیست کې واناچوي چې دا زه په یو دولتي چوکاټ کې راشمه، خپل فعالیتونه ته به ادامه ورکومه د سولې په لاره کې به. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي د دفتر مسؤول جمال الدین اسحاقی امریکا غږ ته ویلي چې له دې شورا سره موافق نه دي. د صلاح الدین رباني جمعیت اسلامي ګوند هم وایي چې د شورا په غړیتوب به تصمیم ونیسي. سره له دې چې جمعیت اسلامي ګوند د طالبانو په مقابل کې ډېر قربانیان ورکړي دي، دغه ګوند اوس هم رښتینې سولې ته ژمن دی. داسې سوله چې د جګړې ریښې وچې کړي او د څلور ولسیزو جګړې ته د پای ټکی کیږي. جمعیت اسلامي ګوند به ډېر ژر خپل دریز د ملي روغې جوړې شورا د نوي تشکیل په تړاو د مصالحې عالي شورا تیر ماښام د ولسمشر غني د یو فرمان په اساس تشکیل شوه. د دې شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله دی چې د یوې ښځې په ګډون اووه مرستیالان لري. د رهبرۍ د شورا د غړو تر څنګ شپږ څلوېښت غړي لري، نونس جهادي او سیاسي مشران، نه دولتي غړي او اته میرمنې پکې شاملې دي. ځینې مدني فعالان د دې شورا غړي اکثره تکراري څیرې ګڼي. په دې لیست متاسفانه هغه تکراري څیرې دي چې خلک واقعاً د دوی نه ستړي دي. همچنان د ځوانانو نقش ډېر زیات کمرنګه دی او اته ښځې په دې شورا معرفي شوې ده. اکثرا هغه ښځې دي چې د ځوانانو انجونو استازیتوب نشي کولی. مونږ د نیوکې پر څنګ دې ته هم خوشبینه یو چې حتی اقل سولې لپاره یو چتر اعلان شو، اوس په دې هیله یو چې دا مذاکرات ځل پیل شي. خو یو شمېر نور بیا د سیاسینو ترمنځ د اتحاد وایي او د دې لپاره یو اتحاد او اتفاق ته ضرورت شته، او د افغانستان ولسونه، د افغانستان سیاسي ګوندونه، ملي شخصیتونه باید چې یو اتحاد ولرو تر څو چې موږ دغه پروسه پشتیبانی کړو چې په افغانستان کې یو دایمي او باعزته سوله راغلي. په همدې حال کې ولسمشر غني د شورا په مراسمو کې نن یو ور بیا له جمهوریت کلکه ننګه کړې ده او ویلي دي چې سوله د سیاسي معاملې له لارې د قدرت د ویشلو په معنا نه ده، بلکې د تاوتریخوالي کمول دي. ولسمشر غني دا هم ویلي چې د نړیوالو سره مشترکې ګټې لري او د زاریو په اساس روابط ورسره په مخ نه وړي. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.